بیا هم کرا لاس خغله خورم یو څه چې باید یادونه وشي خپل ولسمشر اشرف غنی ویلي د راتلونکو ناستې تر ډیره هغه مهم هدفونه چې د افغان حکومت لخوا به وړاندې سي هغه د نړیوالې اجماع رامنځته کول دي او د ګاونډي هیوادونو ترمنځ د کلک باور رامنځته کول دي چې د افغانستان د سولې په برخه کار وکړي. د تاشکند ناسته یادولی شو، خپل تاشکند، روسیا، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان دا هیوادونه چې د افغانستان ګاونډي دا داعش لښتونه دلته په ویره کې دي او حتی د روسیې د بهرنیو چارو وزارت د داعش شتون په افغانستان کې د امریکا پورې تړلی بللی دی او بله خواته بیا امریکا د روسیې د بهرنیو چارو د وزیر خبر رد کړی دي او ویلي دي چې په افغانستان کې د بهرنیو داعشیانو یا د داعشیانو شمیر 1500 تنه دی. واقعا چې یو هیواد ته دومره معلوم وي چې په افغانستان کې د داعشیانو شمیر 1500 تنه دی او بیا دومره غټ تبلیغات ورته کیږي او ویل کیږي چې د داعش شتون دلته په هیڅ شمار دی. د خبرې اصلي یا د جګړې اصلي هدف طالبان دي. ولې دا هیوادونه چې ولسمشر اشرف غنی وایي چې ملي اجماع به رامنځته کوي، واقعا دغه ناستې به ملي اجماع ته ګټه ورسي؟ ځکه چې دلته یو بې باوري موجوده ده. څوک د داعش په ملاتړ تورنېږي، څوک د طالبانو په ملاتړ. واقعا داسې یو څه امکان لري؟ زه به مخکني سوال ته په مخکني بحث به لږ غلنده نظر ولرم. ګوري، امریکایانو په افغانستان کې لکه مخکې چې ما وویلې، د افغانستان کې طالبانو د حکومت په دوران کې د دوی یوازینی هدف دا و چې طالبانو ته دا بانه ګرځوله چې تاسې په افغانستان کې باید د تریاکو کرکیله بنده کړئ. طالبانو د تریاکو کرکیله بنده کړه، خو بیا هم په رسمیت ونه پیژندل سول، د دوی حکومت تبانی جوړ سول او هغه حکومت له منځه لاړه. هغه هم په دې باره بنده کړې وه چې هغه خلک چې بسګر دي هغوی څخه د ابزارو په توګه یا د جاسوسانو په توګه امریکا استفاده وکړي. تاسو وګورئ، اوس په افغانستان کې د فعلاً دپاره امریکایان کله چې له کومې ورځې چې افغانستان ناغلي که موږ او تاسو وګورو، بنسټیز کارونه په افغانستان کې امریکایانو هیڅکله نه دي کړي. نن په افغانستان کې د داعش شتون ده او که په افغانستان کې دلته داعش راځي او همدارنګه دلته داعش تقویه کیږي او د سیمې هیوادونه په دغو په وسیله ګواښل کیږي، دغه هغه څه دي چې د امریکا تردید لاندې او د امریکایانو په حضور کې دلته دا کارونه سوي دي. ځکه له وړاندې نه د افغانستان خاوره هیڅ یو هیواد ته د خطر په توګه نه وه مخامخ او همدارنګه په افغانستان کې هیڅ داسې یوه ډله نه وه چې نور یا ګاونډي هیوادونه یا د سیمې هیوادونه یا د نړۍ هیوادونه ته د خطر وي. خو دا چې نن ورځ دلته افغانستان ته داعش راځي او دلته حضور پیدا کوي، دا هغه څه دي چې دلته په امریکایان غواړي چې په افغانستان کې یو نیابتي جګړې ته، همدارنګه ایرانیان غواړي، چین غواړي، روسیا غواړي چې دلته افغانستان د نیابتي جګړې په ډګر باندې تبدیل کړي. ځکه خپل کورنۍ جګړې راوړي دلته په افغانستان کې. تاسو وګورئ، چین غواړي چې په وچه باندې د وچې په لاره باندې دوی مکمل حاکم یو د وچې لارې چې کومې دي ټول حکم روایي دوی وکړه. امریکایان غواړي چې د دوی په وړاندې مخالفتونه باید راولاړ شي، د دوی مخنیوای وکړه او د اوبو په لاره باندې دوی باید حاکمان وي. همدارنګه د پاکستان او د چین روابط، د هندو د افغانستان روابط، دا هغه څه دي چې افغانستان کرا کرا د یو نیابتي جګړې په ډګر باندې په نظر کاغلی خورم. دغه ملي اجماع چې یادونه کیږي، د ملي اجماع موجودیت یا د ملي اجماع رامنځته کېدل به داسې یو هیلې په توګه پاتې شي؟ یعنی ملي اجماع هغه وخت ګټه لري په افغانستان کې. د ملي اجماع رامنځته کېدل، زه همیشه د ملي اجماع طرفدار یم او طرفدار وم، ځکه چې باید یو دغه کوم د سیمې او د نړۍ د هیوادونو ترمنځ دا کوم تقابل ده، دا تفاهم باندې بدل شي او دوی ترمنځ یو روغ شي او دوی په یوه میز راټول شي تر څو هغه کومې ستونزې چې دوی په خپل منځ کې لري هغه سره حل کا او افغانستان د دوی له دغه نیابتي جګړې نه او د دوی له چې د دوی نایبان دلته په افغانستان کې ترسره کوي له دې نه خلاص یو افغانستان یو د سولې خواته او د ټکاو خواته یو قدم کې. ښاغلی ډاکټر صاحب، یعنی واقعا کغلی خورا مرته اشاره وکړه، دلته د څو هیوادونو جګړه ده. واقعا دا هیوادونه غواړي، په خاصه توګه امریکا غواړي چې د افغانستان د نیابتي جګړو په ډګر بدل کړي. که داسې وي نو د سولې خبرې څه معنی، د سولې د خبرو ادرسونه څه معنی، د سولې په سولې مصارف څه معنی، او د ملي اجماع یا د نړیوال اجماع رامنځته کېدل بیا څه معنی ورکوي؟
بسیار خوب، قسمی که ما قبلا عرض حال کردم که جنگ و تداوم جنگ علل و عامل بیرونی دارد، میخوایم یک عبور بسیار مختصری داشته باشم که بر سندگذار باشم. به این نظر یک مدت زمانی روس ها میگفتند که ما در افغانستان حرکت کردیم، جنگ میکنیم به خاطر ایجاد صلح در افغانستان، در حالی که این اصطلاح و ترم بالکل غلط است. عملکرد فعالیت صلح به خاطر از می بودن جنگ امکان پذیر است، مگر جنگ به خاطر صلح این اصطلاح بالکل غلط است. روس ها در افغانستان تجاوز کردند، میگفت که ما کمک انترناسیونالیستی کردیم. ما در آن زمان میگفتم که این کمک انترناسیونالیستی نیست، بلکه تجاوز است که شما کردی. اونا میفرمودن که تو بس ما چه هستی، و طرفدارش میگفتن که تو اشرار هستی. امیل از امیل شدون هر دو جانب. امین اگنون به نام ایساف انترنشنل سیکیوریتی اسیستانت فورس نیست، بلکه هم تجاوز است، هم تعرض است، هم تصاحب است، هم تمالک. به این معنی که روس ها میگفتن ما با هوای گرم میریم، میفته با هوای گرم در افغانستان چی تعرض داشتی؟ و آل ای پروسه ایساف که ما میخواییم که امنیت در از طریق افغانستان سر تا سر جهان باوجود بیاریم. روی اینی چند موضوع، اگر هدف از این باشه که در مقابل روس مقابله کرده باشه، روس در اونجا سرکت بکنه، افغانستان مردم بیچاره افغان چی گناه کرده که به نمای مختلف او هم تجاوز میکنه، نامش یک چیز میگذاره، ای هم تعرض میکنه، نامش دیگه چیز میگذاره. در حالی که تماما پروسه بیگانگی است که در افغانستان اجرا میشه. آمدیم در مسئله ازی که اجماع بسیار خوب گفت است. اجماع از اصلا کانسنت است. کانسنت یک کلمه یونانی است که از کانسنسوس گرفته شده. ما این کانسنت یک نشنال کانسنت داریم یا اجماع ملی، دیگه انترنشنال کانسنت داریم یا اجماع بین ملی. هرگاه یک معضله جدال برانگیزی که در یک کشور ایجاد شوه، در او صورت اجماع ملی یا نشنال کانسنت باوجود میاد که در او صورت هدف از اجماع این چیست؟ تجمع دراکان و حساسان و فکر فرزان و اهل و خبرگان صرف از مخالفت های سلیقه‌ای، به خاطر یک هدف والای مقدسی که بتواند تأمین وحدت ملی شود، اجماع ملی ایجاب میکند. هرگاه همچنان معضله و پرابلمی که دست بین ملی ایجاد گردد، که همی اکنون رو به تزاید است، همی پرابلم بین ملی هم در این ایجاب میکند که یک انترنشنل کانسنت با وجود بیاید، یعنی اجماع بین ملی تمام کشورهای شما در سخنان تان اشاره کردن. بله. اگر جنگ اقتصادی و سیاسی و نظامی و دینی باشه، واقعا اجماع بین المللی چیزی که آقای اشرف غنی میگوید، ازش یادآوری میکنه که میخواهیم اجماع بین المللی را ما به بیان بیاریم، واقعا امکانش هست؟ میگو که ناصح ها بیهوده میگویی که دل بردار از او، من به فرمان دلم که دل در اختیار من است. آقای اشرف غنی نظر خوب شاید داشته باشه، میخواه که صلح بوجود بیاید، مگر این خواست صلح و آمدن امن امنیت در افغانستان و جهان و جهانیان که اونا داره سلطه و سلطه طلبی در جهان و افغانستان هستند، اونا نمیخوان. بنابراین با کمال بسیار جرأت باید بگوییم، و ما میگوییم، مردم افغانستان میگن که مونج نه شرق والو نه غرب، مونج به جهان که یو متحد واحد او یو پاش افغانستان والو. مون پسات بین ملی که مون نریوالو تا یو بایپولر، پولیگونال، ملتی پاور، متقارن، متوازن او متعادل جهان غورد. دیره منه نه، خغل نجربی. خغل خورم، یه شه چی با سوال طالبان ورته اشاره کوي یو تینگار پردهی لری. ده شریعت تر نافذ جدو جگره، ده بحرانی زواکونو باتل. او خپل مستقیمن ل امریکا سره ناصر ده که ده ورسته چی سنه ده دوی یو لیکم هستاول لیوو، لسانه غوختی بود چه امریکاین ده جگره تا نپریدی او ده دوی اغا پالیسی ناکام ده، او من غوارو چه مستقیمن لامریکا سر خبرو کبا کن. کغلی دکتر سیب نجابی ورطا اشاره وکڑا که نریوال طولن غواری یا لکه غرب چه غواری یا ناتو غواری پا نری که جگره تا دو ساتی یا افغانستان ده جگره ما کروی، بیانو ده امریکا سر ده دوی دناست گت بچه بی
په افغانستان کې جګړه امریکایانو راوستلې ده او دلته جګړې پیل امریکایانو کړی ده او په دې جګړه کې هم امریکایان ښکیل دي او دا جګړه هم نن چې توده ده او علت لوی عامل دی د امریکا شتون په افغانستان کې ده. که چیرې موږ تاسې وګورو په افغانستان کې د امریکایانو کړنو ته د دوی اشغال ته او په افغانستان کې د دوی روان بمبار ته چې په ملکي وګړي پکې وژل کېږي، عام خلک کې وژل کېږي، مکتبونه او همدارنګه روغتونونه کې بمبارېږي، دغه هغه څه دي چې جګړه ورځ تر بلې زیاتوي او تر ټولو غټ عامل د جګړې په سیمه ییزه توګه باندې که موږ تاسې وایو او همداسې که د په ملي سطحه باندې د افغانستان ووایو، په افغانستان کې د جګړې عامل تر ټولو غټ عامل یې همدا د امریکایانو شتون ده، ځکه روسان، چینایان، ایرانیان په خپل ګاونډ کې امریکایان نه غواړي، ځکه هغوی د امریکا له شتون نه په افغانستان کې په حراس کې دي او همدغه عامل ده چې افغانستان کې ورځ تر بلې جګړه زیاتېږي. یعنې ستاسو په نظر دغه یو خبره ده، واقعاً طالبانو امریکا داسې وانګېرو چې طالبانو امریکا کېناستېدل خبرې وکړې، واقعاً امریکا به له افغانستان څخه ووځي په دومره مصارفو چې دوی دومره اوږدمهاله اهداف لري په سیمه کې، واقعاً امریکا به خپل ځای د بل ځای ته تبدیله کړي؟ په افغانستان باندې دا لومړی یرغل نه ده چې څه وایي، دا له وړاندې نه په افغانستان باندې انګریزانو هم یرغل کړی او هغو همداسې هیله درلوده چې په افغانستان کې دوی باید څو قوي اډې ولري. روسانو هم کله چې په افغانستان باندې یرغل وکړ هغو هم غوښتل چې په افغانستان کې باید دوی قوي اډې ولري، خو ټول ووتل. امریکایان به هم وځي، ځکه په افغانستان کې افغانان د افغانستان ولس او د افغانستان دا محیط بهرنی په افغانستان کې نه زغمي او ورته د زغم وړ نه ده. همدا تر ټولو غټ عامل ده چې نن په افغانستان کې جګړه زیاتېږي او دا جګړه د نورو هیوادو په لوره باندې غځول کېږي او زیاتېږي. که چیرې په افغانستان کې امریکایان ونه وځي او نړیواله ټولنه او همدارنګه د سیمې هیوادونه په دې کې باید خپل ملي خپل جهاني مسؤلیت او نړیواله ټولنه خپل رسالت باید ادا کا، ځکه په افغانستان کې د امریکا شتون یوازې افغانانو ته مرګ ژوبله راوړې ده، یوازې د افغانانو کې وژل شوي دي، افغانانو ته بنسټیز کار نه ده کړی، افغانانو ته قوي او داسې نظام نه ده راوړی چې افغانانو افغانان خپل وګړي او همدارنګه په افغانستان کې حداقل د پلازمینې که موږ تاسې وګورو په کابل کې دا وروستي بریدونه ولس ته نه امریکایان جواب لري او نه افغان حکومت جواب لري، مګر افغانان هم وګړي وژل کېږي او هیڅوک ورته جواب نه وایي. همدا د دې عامل کېږي چې هم د نظام په وړاندې هم د امریکایانو په وړاندې خلک درېږي او ورځ تر بلې دا جګړه د زیاتېږي. ډېره مننه، ډېره مننه ښاغلی ډاکټر صاحب. یو دقیقه به تاسو ته وخت درکړو. واقعا افغان سیاسیون، پاک سیاسیون، هغه روڼاندي اسلام پالي، دوی باید د افغانستان او خپل کلتور او خپل دین د ساتنې او بقا لپاره او د افغانستان د هوساینې او د خلکو د سروري لپاره کوم ګامونه پورته کړي چې بهرني ځواکونه هم ووځي او طالبان هم له افغان حکومت سره سوله وکړي او ټول د ورورګلۍ په یو دسترخوان سره راټول شي؟ عادته زه دوه وړاندیز لرم. یو، نگراویان آوار و مؤلفین آثار و مورخین اخبار آوردند، روایت کردند، تحریر داشتند، اثر گذاشتند که هر که به افغانستان تاخت جهان را باخت، هر که به افغانستان ساخت جهان را یافت. نوزما نظر پدی باره داده چه یو مجلس ده خبرگان او اعیان او مشتان جور شی، حکومت دوی ته صلاحیت ورکی او دوی ته صلابت ورکی چې دوی د افغانستان د وحدت ملی اصلي پروګرام د سر نه شروع وکړي او ورو ورو د یو اساسي اجماع ملی په نامه دانشمندان ټول شي، د افغانستان د ملي معضلې د حل خاطره دوی تصمیم ونیسي. همدغه وړاندیز باید جهان ته وشي چې په افغانستان کې جګړه او جنگ نه د افغان په نفع دی نه په جهان، او دا جګړه باید لرې شي. ډېره مننه.
پوهان پروفیسور دکتر غلام فاروق خان اجرابی د استقلال افغانستان